أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نن دا خیبر پختونخوا حکومت یو بل پاس په چیاره منبا نور چې کم نوی کسان آلو سرکاری نوکرانو باندې، نو هغو ته به منګه پینشن نه ورکوو. کم چې ماهانه پینشن میلاویږي او هغه به د مړي پورې میلاوېدو، سړی به چې رسو پورې نه مړ نو هغه به نه ختمېدو. بیا به چې ښځه نه مړه بیا به لمسۍ ته میلاوېدو. نو منګه خاص کر تحریک انصاف جی کم حکومت دے منگو دا مبارکی ورکو او دے حکومت لا چی دا قانونی پاس کو دا یو عذاب دا دا خلاشو بھائی دا کم دا غلی چی مڑو با ملک خوڑو چی زرے و مڑ نو بے بچی مڑو شو نو دا غی خزی چی ختم نو ہم را بے بین وسے ایستو نو منگو دا بدے دا غبانی بدی بل بانی مبارکوات درکو چی خد چی دا بل دی پاس کو او دا ډېر سوپیه لپاره به دا ډېر یو اهم دغه شي.